نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون صدق الله العظيم سورة النحل سورة سما پارا سلور اتیایم نمبر آیت تی ومخی رکو کی اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیان شو اس پدی رکو کی دا اللہ پاک دا وحدانیت دا مخالفین و انجام ذکر کی مخد اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیان شو چی اللہ یو دی اس چی سوک دا دی دلائلو باوجود اللہ یو نمانی او اللہ سر شرک کئی اللہ پاک سر نور خلق شریکان جوڑی دا غوی انجام او سزا ذکر کی اللہ رب العالمین فرمائی کلچ دا قیامت ارس چی ہر امت با اللہ پاک را پاسے او دوی تبا دوی چکم پیغمبر اللہ دنیا کے لئے گلی اغب ہم را پاسے دغا ورز باندی با دمر سخت ورزی چکم کسان پا دنیا کے کفر او شرک کری حقی تبا دبانے موقع نملاوی دا غزر موقع نملاوی او دوی تبا دوبارہ اللہ پاک در رضامندے موقع نہ ملاوی لیکن دنیا کی انسان دی نو دتا موقع ملاوی گی اللہ سر دی اخبال جوڑ ہوگی و دنیا کی انسان تا دا عذر موقع ملاوی گی مثال تا ایمان ولی ندی روڑ ندی سے خبر کولیش خو پا قیامت کے بدن دا مطالبم نکی گی جتا ایمان ولی نروڑو دی پا کس عذر پیش کی او دی دام نشی ویلی چه زب اس اللہ سر جوڑو کم اس با ایمان روڑم و توبہ با اباسم علتا دام موقع نملاوی بیا با دا قیامت دورس دمر سختی چه ظالمان کافران کل عذاب ہوئی نی ندوی تبا حس قسم محلت بیا نملاوی لیکن پا دنیا کے کافر کفر کئی اللہ و تا محلت ورکی سورتا نوی لیکن سبا دا پا دنیا کی اسرائیل والا درندگان لگیا دی پا مسلمانانو ظلم کئی خو اللہ و تا محلت لاور کردی دی پا دنیا کے دیر کافران تیر شوی دی اللہ و تا محلت ور کردیو خو چکل اللہ پاک رانی ولی نو دا مخدز مکینے نام و نشان ختم شوی اس دا زناور ظلم کئی خو اللہ لا محلت ور کردی خو با قیامت کے بدی تا دا محلت بیان نہ ملاوی بسل تا دا محلت کار بیانی فوراً با اللہ پاک دی پا عذاب دا جہنم کے مبتلا کی بل پا دنیا کی دا خلق دی پیرانو تا دی قبرونو تا دی بوتانو تا مختلف سیزونو تسجدی کی او دا غی عبادت کی او اغا اللہ سر شریکان جوڑی و چکل پا قیامت کی دی دا اخبل مشران ہوئی دی دا چا عبادت چکڑی دی او چاہتے سجدی کڑی دا قضیہ بدیو یا اللہ دا خلقو چمنگ پا دنیا کی دا دی عبادت کڑی دی او زمون خیال دو چی دی با زمون سفارش کئی دا قضیہ بدیو تا اوئی دا چا عبادت چکڑی ایبتی ننا درو بائی تا زمون عبادت کل کڑی پا دنیا کی بدی زانستڑی کڑی دا غی پا عبادت باندی لکہ سوکنن سبا قبرون تا پا سجدو پراتی دی پا آخرت کے بدی ہوئی چی یا اللہ دا بزرگو چی ما خدا دا قبر تسجدی لگوڑی آبوی یا اللہ دا ما تاڑو عبادت کری ندی پا دیجے کی بدا مشرکان پیشی چی کار خدا من خراب شو من خود دنیا کے تم مواخو خراب و قتلا دیب اللہ جل شانہو سرد صلح کوشش شروع کی چی اللہ من معاف کو بیا بدا سے نکو دا دوی اغا بوتان او دا دوی اغا خدایان با دا دوی نپناکلی شی دا دوی اغا امید بم ختم شی چی زمان با دی اس سفارش کی او بیا چکر دا قیامت رس شی
اللہ جل شانہ په هر امت باندې دا وی پیغمبر حاضر کی دا پیغمبر به وی چې دا کسان مؤمنانو دی په ما ایمان راوړو دا غي د پاره به گواہی ورکي او چا چې په ایمان نه راوړي الله جل شانہ با دا پیغمبران ادری دا غي خلاف بدوی گواہی ورکي چې یا الله دې موږ نو منل نو مخکې په سورۃ البقره کې تیر شوی دی نو دا پیغمبرانو ته الله وایي چې تاسو سره څوک گواښتا نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیان به وایي چې یا الله موږ د دې پیغمبرانو د پاره گواہی ورکو چې کوم مسلمانان امتیان دي د دې پیغمبرانو په حق کې به دې گواہی ورکړي چې یا الله دې پیغمبرانو خبر ټیکو کړه دې قوم د دینه فرمانه کړي وا دې غاړه خلاص کړي وا الله جل شانہ به نبی علیہ السلام د امتیان نه تاسو کې چې تاسو ته معلومه ده دی بوته چې یا الله من تستا کتاب قرآن راغلو باغی کې دا خبره ذکر وا چې د پیغمبرانو خپل خبره سر ته رسول وي او خپل ذمہ داری سر ته رسول وا او قوم وسره نو منل د دین بعد به الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم راولی او نبی علیہ السلام به هم گواہی ورکی چې یا الله زما د امتیانو خبر ټیکو کړه د پیغمبرانو خبره ټیک کړي دا او دا چې کوم قومونه نه مني دوی په دروغ باندې د دې خبره صحیح نه ده نو نبی علیہ السلام به د خپل امت او د پیغمبرانو په حق کې گواہی ورکي الله جل شانه بیا نبی علیہ السلام ته فرمایي چې تا ته دا قران کریم د هدایت د رحمت د بشارت کتاب نازل کړي نو دا د قیامت سخت ورځ را روانه ده الله جل شانه دې موږ او تاسو ته د تیارې توفیق راکړي نو فرمایي وَيَوْمَ نَبْعَثُ او یادک اورس من برا پورتکو من کل امت دا امتنا شہیدن گواہ بسو کی دا دی امت پیغمبر ثم لا یؤذن للذین کفروا بیا اجازت ورنکلیشی کافرانو تا دس اجازت دا عذر پیش کولو چمنگ ولی شرک کرو ولا هم یستعتبون نبد دین مطالبه د رجوع وکړي چې دې ته وې چې دوباره الله ترجو کو توبه باسي دا مقبل ملو نشي و اذا الذين ظلموا العذاب ورکل چې ویني هغه کسان چې شرک کړي دي عذاب ویني د جهنم اور ویني فلا يخفف عنه پس پک بنکړي شي د دوی نه د عذاب ولا هم ينظرون او نه بدوی ته مهلت ورکړي شي وَإِذَا الَّذِينَ أَشْرَكُوا هر کله چې وینا کسان چې شرک کړي دي شرکاهم خپل مشران چې د چا عبادت په دنیا کې کړي دي قالوا او بوي دا کشران چې عبادت کړي دي د مشرک د شرک کړي دي دی بوي ربنا اے رب زمنګا هؤلاء شرکاؤنا الذين اعظم خدایان دي كنا ندعو من دونك چې موږ به په دنیا کې عبادت کو سواستانه فالقوا الیہم القول او بغرزی واپس بکی دوی تا د دوی دغه مشران او د دوی دا خدایان د دوی وینا سبو وی انکم لکاذبو چې بشک تاسو خو دروغجن یې تاسو زموږ عبادت کله کړی والقوا الی الله یومئذ السلام او دی بواچی وړاندې بکی الله پاک ته په دغه ورځ باندې صلح وضل عنهم ما كانوا يفترون او غائب بشید دوی نا خدایان چې دوی د الله سره په شرک کې تړل او الله سره شریکان جوړ کړو چې دا به زموږ سفارش کوي الذين كفروا کسان چې کفر کړی دي وصدوا عن سبيل الله دوی خلق من کړی د الله پاک د دیننا زیدناهم من بزیاد کو د دوی د پار عذاب فوق العذاب د پاسد عذاب بما كانوا يفسدون په سبب د دوی د فساد ويوم نبعث او یادک اور چې من برابر تکو فی کل امت په امت کې شهیدن گوا پیغمبر علیهم پدوی باندې من انفسهم د دوی د نفسونو وجئنا بک شهیدا علی هؤلاء او من براول پیغمبر علیہ السلام تا گوا پدغه قومونو باندې یا پدې قوم ستا باندې ونزلنا علیک الكتاب من نازلو تا د پیغمبر علیہ السلام کتاب قرآن تبیانا چې دا وضاحت او بیان دی لكل شیء دار شیز وهدن او د هدایت کتاب دی ورحمتن او د رحمت کتاب دی وبشرا للمسلمین او زیر دی د جنت د مسلمانانو د پاره واخر دعوان الحمدلله رب العالمین